جاپان واکمن لیبرال دموکرات ګوند په پارلماني ټاکنو کې د پام وړ ډیری څوکۍ وګټلې. د چین په شمال لویدیځ کې د زورورو زلزلو نه وروسته د ژغورنې عملیات پیل سوي دي. د مصر پر امنیتي ځواکونو باندې د وسلوالو ډلو په برید کې شپږ تنه ووژل سول. د کاتولیک عیسویانو مذهبي مشر پاپ فرانسیس پر خپل لومړني سفر د برازیل په لور وخوځېد. بریتانویان د ټور د فرانس په سیالیو کې د خپل هموطنه کریس فروم بریا لمانځي. د 1893 آیرلندي دانسرانو ننداره په یو وخت د دومره ډیرو بوټونو د ټکا نړیوال ریکارډ یې جوړ کړ.